سلام علیکم ملګرو په یو, یو دا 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 هندو بټخې لنورانیږي دا مطلب تاسو ور دي وی خو دې مطلب شاله حقیقت سره دا مطلب جوړ څنګه شو پختو جبکه ډیر داسه مطلب دي چې داغه مطلب شاله یو غټه هېستری پرته ویو تاریخ پروتې زمونږ مشران وبې اغه مطلب جوړ کړي ویجي نن چې زمونږه ما ویډیو د په دې ویډیو کې په تاسو لز د دې مطلب حقیقت ثابتوم یو هندو بټخې لنورانیږي دې مطلب شاله کوم واقعې پرتا سره حقیقت پروتې نو په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کیږي نو ویډیو مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کیځکه یو ډیر انټرېסטיنګ وو د واقعیا دجی په 1947 کې چې کله پاکستان نظر شو نو 1947 کې د دزنه سو انډوان په انډیا ته لاړ او د انډیا کې سم مسلمانانو دا شو چې پاکستان تر اغلقه غټم کې دا فیصله وشو چې در چخلخ خره څو کمز کې اوسېدل غواړي په انډیا کې اوسېدل غواړي یا په پاکستان کې اوسېدل غواړي نو په دا غټم په بټخیل ملکنډ جنسی کې سکورونه دا سو تقریبا شپږ سو پورې کورونه ا دې چې هغه د انډوان وو نو دا غټول انډوان چې کم د بټخیل خلک وای او لوې چې تاسو دا ځې یو انډیا لاله شي نو هغه ټول انډوان شپږ سو کورونا چې کوم دا هغه ټول خلک د ریلوی د ریل په ذریعه باندې انډیا ل روان شو خو یو انډو داسې چې هغه پات شوغه انډیا ل تل نه غوستل دغه پاکستان خو خو جین اوغه هندو چې ګم دې دغه ورځو کې پټ سوزانه چرته پټ کو چې ټول هندوان لاړه نو د هندو سمودا پسر وته شپکسو کورونو ولا ټول خلک چې لاړه انډیا له شیفت شو نو د هندو یو افته دوه پسر وته چې خلکوله چلے کډین دوه پاتشه وې ټول خلکو رونی او اغه ټایم کې چې کم خان خان عبد الجبار خان داغه نو مو دا اغه په فیصله کول ټول رونی او دغه جریلې بوتلو او خان عبد الجبار خان لوي چې ټول هندوان لاړه خو د هندو چې کم دې په غلا باندې د تپاتشه وې او د انډیا لتلنه وړ نو دا کاټه د خان عبد الجبار خان د خلینه دا خبر وته چې په یو ویندوب باندې بټخیله نورانېږي دې بومدل تکی ویو کرچای تیراج دیو ما سره او چرکیوسیږي په یو ویندوب باندې بټخیله نورانېږي نو دغه ټایم نه لا متل چې کم دېرا په پختنو کې ډیر زیات خور شو او سه هم ډیر زیات خلک په داسې موقع باندې وای چې چاته یو کس اکسترا راشی چې کله ډیر مرګری چرته زیو یو کس پکې اکسترا راشی نو چې څوک پکې اعتراض کوي چې دې ولراتلو یفلانې نو نور مرګری ولې خې در زده په یو ویندوب بټخیله نورانېږي لکه داسې یو متل لکه مثال به درکم سه مرګری دی چې کله چې او یو پاکستان سره یو خپل زویرا روان کی یا ځان سره پکې ورو ډیسترا روان کی نو اکثر مرګري وي چې د بجنره روانو لږ مونږ په خراب یا مختلف خبرې کیږي کنه نو ولې نور مرګري ولې خیر درازي دی په یوین دوه ټخېله نور نه ګورم دا مطلب چې کوم د اوس هم ډیر خلک په دې مطلب شاله چې کوم حقیقت اته اوسره د ویډیو کې ما شریک کومه واقعیه چې دې مطلب شاله و امه تاسو سره شریک کړ په پښتون په پښتو جبا کې ډیر داسې مطلب دي چې داغه شاله سنا سره واقعیه پرته او هغه خبرې چې کوم زمونږ د زمونږ چې کوم چې کوم ترښوي ما شراندي دا غي د خلینو خبره وتل دا واغینه بیا یو متل جوړ شوه دی نو هغه متل اوس هم ډیر زیات خلک کینو درته هندو په یو هندو بټخله نورانه ګادي واکیو د ویډیو کتر ډیر زیات تمانه امید دره چې ویډیو برس تاسو خوښ شي ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ لایک کړئ ډیر زیات تمانه جن والسلام